بسم الله الرحمن الرحیم زمانم ډاکټر شمس دی او زه غواړم چې ستاسو سره د هیپاتایټس بی د تداوی په باره کې هغه معلومات شریک کړم کوم چې ما د معتبرو طبي جورنالو څخه راټول کړی دی. مخکې د دې څخه چې په پریزنټیشن باندې وغږیږو یا په هیپاتایټس بی باندې وغږیږو، زه د هغو ټولو جورنالو څخه مننه کوم چا چې دا څېړنې په چاپ باندې رسولي دي او یا چاپ کړي دي. دا پریزنټیشن په څلورو برخو باندې ویشل شوی. په خلاصه توګه به د هیپاتایټس بی تعریف او له هغه سره یو ځای په دې خبرې وکړو چې په کومه اندازه باندې په نړۍ کې خپور ده. بیا به د هیپاتایټس بی د انتقال او د هغه د واکسین او د ټولو څخه به په اخیر کې کوم چې د دې پریزنټیشن هغه اساسي موخه ده، هغه د هیپاتایټس بی تداوی ده، او په هغه به بیا وغږیږو. مشتا ایس طول تمالوم ده چه هیپاتایتس بی ویرس دی ینی حجرات انتان اختکی او دی هیپاتایتس بی ویرس نسبت نور ویرس و خصوصا هیچایوی تا تقریبا دی پینزوز سخه سل چنده پا تیزی بندی سرایت کی، یعنی کچر تا هیچایوی او هیپاتایتس بی یو لبل سر پرتلکو نو هیپاتایتس بی تقریبا د 50 څخه سل چنده زیات په تیزی باندې له یو انسان څخه و بل انسان ته سرایت کوي. د ناروغ کس په وینه او د بدن په مایعاتو کې هیپاتایتس بی موجودیت لري، او هیپاتایتس بی کولی شي چې په وچه وینه کې چې د انسان د وجود څخه بهر وي په هغه کې تر یوې هفتې پورې ژوند وکړي. یعنی دا خبره ځکه ډېره زیاته مهمه ده، کوم کسان یا ناروغان چې په هیپاتایتس بی باندې اخته یي او د هغو په وینه باندې یو شی ککړ سي یا ولړل سي، هغه باید پاک پریمینځل سي یا د هغو په مایعاتو باندې په وجه دې باندې چې په هغه کې به وایرس موجودیت لري. که د دنیا په سطحه باندې ورته وګورو، تر ټولو هیپاتایتس بی په افریقایی هیوادو، ځینې افریقایی هیوادو کې زیات ده، او له هغه څخه وروسته په آسیایي هیوادو کې، په چین کې او په منځنۍ آسیا کې، چون دا د موږ تاسې همسایه ملکونه دي، ډېر مهم ده، په دغو کې تر ټولو زیات ده. له هغه څخه وروسته بیا په افغانستان، پاکستان، هندوستان او ایران په دې هیوادو کې ده. د موږ تاسې په هیوادو کې هیپاتایتس بی تقریبا د 2-4% پورې موجودیت لري، داسې اټکل شوی ده. د که چېرته د افغانستان نفوس موږ تاسې د 10 میلیون په شاوخوا باندې حساب کړو، نو هیپاتایتس بی به تقریبا د 0.5 څخه تر 1 میلیون پورې د هیپاتایتس بی ناروغان به تقریبا د 0.5 څخه تر 1 میلیون پورې په افغانستان کې موجودیت ولري. ولې مهم ده چې د هیپاتایتس بی تداوی وکړو؟ په وجه د دې باندې چې مختلف اختلاطات لري. د 15 څخه تر 40% پورې هغه کسان چې د هیپاتایتس بی په ناروغۍ باندې اخته دي، هغو ته به سیروسس، یعنی د ینې سیروسس، د ینې عدم کفایه یا د کبد عدم کفایه، او یا هم د ینې سرطان پیدا کیږي. نو په دې وجه باندې د نوموړي ناروغۍ پیژندل او د هغه تداوی ډېره زیاته مهمه ده. په څه شکل باندې له یو کس څخه و بل کس ته انتقالیږي؟ په خلاصه توګه باندې د وینې له لارې، خصوصا د وینې د ترانسفیوژن، که چیرې هغه وینه کتل سوې نه وي او همدغسې له یو بل نفر ته ورکړل سي، د هغو ستنو له لارې چې د ناروغ انسان په وینې ککړې وي، او د بدن د مایعاتو، خصوصا د جنسي مراقبت په وخت کې که خیال ونه ساتل سي، له ناروغ څخه و روغ انسان ته هیپاتایتس بی سرایت کوي. یو بل ډیر مهم سرایت ده، یا شکل د سرایت ده، او هغه هم له مور څخه و ماشوم ته، چې د ولادت په وخت کې له مور څخه و ماشوم ته د هیپاتایتس بی ناروغي ځي. د هیپاتایتس بی ایمونایزیشن په دوه شکلو باندې کیږي. یو ته یې اکټیو یا فعال ایمونایزیشن ویل کیږي، او بل یې پاسیو ایمونایزیشن ده. اکټیو ایمونایزیشن د هیپاتایتس بی د واکسین ورکول دي.
ترڅو د انسان بدن د هغه په ضد باندې معافیت جوړ کړي. او د خوشي خبره دا ده چې یو د واکسین نسبتا ارزانه ده، او دومه خبره دا ده چې تقریبا 90% موثر ده. او بلې پیسیو ایمونایزیشن ده، هغه په ځینو خاصو شرایطو باندې ورکول کېږي یا په خاصو شرایطو کښې ورکول کېږي. هغه اصلا د هیپاتایټس بي د وایرس په ضد باندې د موږ تاسې ایمونوګلوبلین یا انټي باډي دي. هر هغه کسان اصلا چې د هیپاتایټس بي په ضد باندې انټي باډي جوړه کړي، هغه انټي باډي راخي، بیا یې دغسې چا ته ورکوي په کومو خلکو کې چې مخکې د دې نه چې دوی خپل معافیت د واکسین له لارې د هیپاتایټس بي په ضد باندې جوړ کړي، د دې هیپاتایټس بي مخنیوی ورباندې وکړي. خو مثلا په ماشومانو کې، کوم وخت چې د یو ماشوم مور په هیپاتایټس بي باندې اخته وي، هغه چون د ولادت په وخت کې زیات امکان لري چې د هغه ماشوم ته ولاړ شي، نو څنګه چې ماشوم پیدا شي په هماغه اولو 12 ساعتو کې دغه د هیپاتایټس بي ایمونوګلوبلین یا انټي باډي ورکول کېږي تر څو د هیپاتایټس بي تر هغې پورې مخه ونیسي چې دغه ماشوم چې بیا څه وخت واکسین ورته وسي او دی بیا معافیت جوړ کړي، تر هغه وخته پورې وساتي. او یا هغه کسان چې مثلا د ینې ترانسپلانټ ورته سوی وي په وجه د دې باندې چون هغو ته د بدن د معافیت ضد دوا ورکول کېږي، نو هغه بیا له واکسین سره معافیت نشي جوړولی د هیپاتایټس بي په ضد باندې. په دې وجه باندې که دوی د هیپاتایټس بي ناروغان وي، هغو ته د ایمونوګلوبلین ورکول کېږي، او ایمونوګلوبلین نسبتا تر واکسین ډېر ګرانه ده. او مهمه خبره دا ده چې موږ تاسې ته د واکسین زیات ضرورت ده زیاتو خلکو ته، او د ایمونوګلوبلین استعمال چې ده هغه په کمو وختو کې کېږي، په ډېرو زیاتو وختو کې نه کېږي. مخکې د دې څخه چې د هیپاتایټس بي د تداوي په باره کې خبرې وکړو، ښه به دا وي چې په دې وغږیږو چې هیپاتایټس بي د انسان په وجود کې په کومو مرحلو باندې او په څه شکل باندې ناروغي منځته راوړي. دا په دې وجه باندې ډېر زیات مهم ده چې د دغه عکس په نظر کې نیول یا د دې ډایاګرام په نظر کې نیول چې بیا څه وخت موږ تاسې تداوي د ناروغانو کوو، داسې شرایط دي چې په هغه وختو کې د هیپاتایټس بي د ناروغ تداوي باید ونه کړل شي، هغه باید صرف تر مراقبت لاندې ونیول شي. لومړی، هر هغه وخت خصوصا په ماشومانو کې کوم وخت چې هیپاتایټس بي د دوی وجود ته داخل شي، په هغه وخت کې د انسان د معافیت هماغه وایرس ته خاص څه نه وایي، په مشکل باندې نه اخته کوي. نو په دغه وجه باندې څه جنجال د انسان وجود ته نه جوړوي. یعنی د موږ تاسې یا خصوصا د ماشومانو د معافیت سیستم چې ده هغه زغم لري، تر اوسه پورې معافیت سیستم بلوغ ته نه وي رسېدلی یا کامل سوی نه وي. په دې وجه باندې وایرس ته څه نه وایي، او څه وخت چې د معافیت د انسان وایرس ته څه ونه وایي، هغه وایرس د مشکل د انسان په بدن کې څه مشکل نه ایجادېږي. خو کوم وخت چې ستا د معافیت سیستم یا د ناروغ د معافیت سیستم په د هیپاتایټس بي باندې حمله کوي، په دغه وخت کې مشکلات منځته راځي. هغه دغه وخت څه وخت چې د انسان ایمیون یا د معافیت سیستم وغواړي او قوي او دغه حالت ته ورسیږي چې د هیپاتایټس بي وایرس له منځه یوسي، په دغه وخت کې د هیپاتایټس بي د له منځه وړلو یوازنۍ طریقه دا ده چې هغه حجرات له منځه یوسي د ینې، یا هغه حجرات له مړي کې کوم چې د هیپاتایټس بي پکې وجود لري، کوم چې دا وایرس پکې وجود لري، او همدغه یوازنۍ طریقه له منځه وړلو ده. نو د بدن معافیت د ینې په حجراتو باندې حمله کوي یا د کبد په حجراتو باندې حمله کوي. څه وخت چې وکړل، هماغه موږ تاسې د التهاب یا د انفلمیشن په شکل باندې یا ایلتي ګورو چې د انسانانو اوچته شي. که چېرته د انسان د بدن معافیت کامیابه شي، نو
هيباتايتس بي به یو داسې حالت ته ورسیږي چې په هغه کې هیپاتایتس بي نور د تولید قابلیت نه لري. که ډېر تاوان رسېدلی و په دې وخت کې تداوی ضروري ده، او که ډېر تاوان نه و رسېدلی امکان لري د دې ناروغانو مراقبت باید وسي. خو دا حالت کولی سي چې دې حالت ته بدل سي، او دا حالت کولی سي چې دلته بدل سي. نو په دې وجه باندې د دې ناروغانو مراقبت ضروري ده، او د تداوي فیصله باید د هغه مطابق وکړل سي. خو که چېرته د ایمیون ټالرنټ مرحلې یا فیس څخه په مستقیمه شکل باندې نان یا په اصطلاح باندې په هغه حالت ته راسي په کوم کې چې د هیپاتایتس بي وایرس تولید په زیاته اندازه سره نه کیږي، په دغو وختو کې امکان لري ناروغ د تداوي ضرورت نه وي. مخکې د دې څخه چې بیا هم د هیپاتایتس بي د تداوي ته ولاړ شو، ښه به دا وي چې له ځینو مخففاتو سره ځانونه آشنا کړو. هیپاتایتس بي سرفیس انتیجن، خصوصا چې موږ تاسې څه وخت د ناروغ وینه ولیږو او د هغه معاینات راته راسي، نو به دغه ځینې مخففات ورباندې لیکلي. هیپاتایتس بي سرفیس انتیجن دا هغه پروتین ده، کوم وخت چې په ټیسټ کې تاته لیکلی و چې د ناروغ مثبت ده، معنا دا لري چې ناروغ په هیپاتایتس بي باندې اخته ده. د هیپاتایتس بي ای انتیجن ډېر زیات مهم ده، خصوصا چې څه وخت د ناروغ تداوي کوي، په وجه د دې باندې چې هغه د هیپاتایتس بي انتیجن چې ده، هغه د وایرس له تولید سره یو مستقیم تړاو لري. بیا د هیپاتایتس بي کور انتیجن ده، هغه عموما د ینې په انساجو کې موجودیت لري. او سی هچ بي کرونیک هیپاتایتس بي ته ویل کیږي. او کرونیک هیپاتایتس بي هغه وخت موږ هیپاتایتس بي ته ویلی شو په کوم وخت کې چې د هیپاتایتس بي سرفیس انتیجن د شپږو میاشتو څخه زیات د انسان په بدن کې وجود ولري. هیپاتایتس بي وایرس ډي این ای چې ده، موږ تاسې یې د پی سي آر له لورې ګورو. څه وخت چې موږ د دې ناروغانو د وینې پی سي آر وکړو، په هغه کې د دې پوښتنه وکړو چې په کومه اندازه باندې کاپیز یا په کومه اندازه باندې ډي این ای وجود لري، د هغو حساب موږ ته راکوي. او څه وخت چې د انسان په وجود کې پی سي آر یا هچ بي بي ډي این ای مثبت وي، هغه دا معنا لري چې د هیپاتایتس بي وایرس فعال ده او په تولید لګیا ده. کوم وخت چې موږ تاسې د هیپاتایتس بي د ناروغۍ د تداوي فیصله کوو، د ځینو معلوماتو ضرورت ده موږ تاسې ته. لکه څنګه چې په هر طبي فیصله د هرې ناروغۍ په هکله باندې کوو، موږ تاسې ته د investigation یا په اصطلاح د history physical examination یا investigation د دې شیانو ضرورت، په همدې شکل باندې د نورو ناروغیو په شان باندې د هیپاتایتس بي د تداوي په وخت کې موږ تاسې ته د دې پورته معلوماتو ضرورت ده. لومړی کلینیکل سټیټس، ناروغ عمر څومره ده، ناروغ نور څه مشکلات لري، په فامیل کې څوک هیپاتایتس بي لري، آیا چا د ده فامیل کې د ینې سرطان درلود، دا خبره ډېره مهمه ده. له هغه سره په څنګ کې دغه موږ تاسې ته د تاریخچه چې د مریض نه اخو یا هیسټري چې نه اخو، موږ تاسې ته دا معلومات په لاس راځي. بیا د هیپاتایتس بي د ډي این ای معلومات دي چې په څومره اندازه باندې هیپاتایتس بي د انسان په وینه کې موجودیت لري، چې دغه بیا موږ تاسې د پی سي آر له لارې سره کولی شو، د وینې د معایناتو له لارې چې په افغانستان کې هم کیږي او په ټولو هیوادو کې تقریبا کیږي. بیا ای ایل ټي ده، چې د ای ایل ټي د وینې د ینې یا د کبد التهاب شي چې په کوم اندازه باندې التهاب موجود ده، د دې اندازه کول دام یو ارزانه ټیسټ ده یا معاینات دي چې په هر ځای کې شته. او له هغه څخه وروسته د هیپاتایتس بي ای انتیجن ده، چې آیا دا ناروغ ای انتیجن مثبت ده او که منفي، دا په تداوي باندې ډېره غټه اغېزه لري. نو بله خبره که چېرته وي ډېره به ښه وي، هغه د ینې بایوپسي ده، او که نه وي، خصوصا په آسیایي هیوادو کې یا موږ تاسې په ګران هیواد کې
امکان لري امکانات کمی دی په دې صورت کې ک موجودونه لري ز فکر کوم سره کولای شي چې په دوه شانو باندې هم دغه وکي فیصله وکي د تداوی اوس راځو په دې خبرې کوو چې کوم ناروغ تداوی باید وکړو دی امریکا دی اروپا او دی آسیا دا درې قسمه هدایتونه یا ګایډلاینز په دنیا کې وجود لري د هغه ټول په دې باندې راضي دي او موافق دي هر هغه ناروغ چې په هغه کې د هیپاتایټس بي په وجه باندې عدم کفایه د لیور منځته راغلی یا اکیوټ لیور فیلیر منځته راغلی حاد عدم کفایه د لیور یعنی ناروغ پی ټي له حد نه زیاته اوچت وي خو ډېره مهمه هغه انکفلوپتي یا انسفلوپتي یا هیپاتیک انکفلوپتي هیپاتیک انسفلوپتي چې په هر شکل په هر نامو باندې تاسو یادوي د هغه موجودیت نو د دې ناروغانو علاج کول پکار دي دوهمه خبره هر ناروغ چې هغه ته سیروسز دي یعنی سوی یا ډیکمپنسیټډ سیروسز ورته سوی که سیروسز مطلق او هغه د ډایګنوز کړه او هیپاتایټس بي لري د هغه تداوی پکار دي او بل هغه ناروغ چې تا تر مراقبت لاندې نیولی او یا اکثره وخت بایوپسي وکي او په هغه باندې د بایوپسي کې د لیور انسایټس ته په هغو کې التهابي او یا هم په کې فایبروسز موجودیت ولري د دغو علاج پکار دی یعنی دغه درې حالتو کې د ټولې دنیا د یعنی پوهان یا په اصطلاح د انفکشس ډیزیز یا کوم دغه چې دي اتحادیې چې دي هغه ټول په دې باندې موافق دي چې باید د دغو کسانو ته دوا ورکړل شي دومه خبره دا ده چې که چېرته ناروغان په دغه کټګوري کې نه وي دا کوم څه مې ذکر کړل بیا نو د فیصلې لپاره مطلب یو څه معلومات نور پکار ده او یو څه احتیاط پکار ده چې کوم ناروغان د هیپاتایټس زد د هیپاتایټس بي زد په دوا شروع کړو او ور یې کړو او کومه ته یې ورنه کړو په راتلونکي سلاید کې سلایډو کې له ځینو دغه نه استفاده سوې ده مخففاتو نه دا مخففات ټول دلته ذکر سوي دي خو که بیا چېرته کولی شئ چې دغه ویډیو شاته کوي او وګورئ کوم مخففاتو باندې چې په راتلونکي سلاید باندې کومه ډېره زیاته توضیح ورنه کړه یو دو شانو ته څو شانو ته فکر یې AASLD چې ده د امریکن اسوسیشن فار د سټډي آف لیور ډیزیز او همدارنګه د اروپایانو کومه اتحادیه په دغه شکل باندې د ایزل په نامه باندې یادیږي او د آسیا د خلکو اتحادیه د APASL په نامه باندې یادیږي او ULN چې وروسته به بیا ډېر ذکر سوی هغه اپر لیمټ آف نارمل ته ویل کیږي باقي له دغه نه تاسو دوباره هم راتلی شئ استفاده ځینې کولی شئ راځو د هیپاتایټس بي تداوی اوس ما ذکر وکړو مخکې چې کوم وخت چې د ای انټیجن مثبت وي د هیپاتایټس بي تداوی په یو شکل کیږي خو که ای انټیجن منفي وي د هیپاتایټس بي تداوی په بل شکل کیږي لومړی په دې غږیږو چې که چیرې په ناروغ کې د هیپاتایټس بي ای انټیجن مثبت وي په څه شکل تداوی کوو او په څه شکل باندې پلان جوړوي د ناروغانو لپاره که چیرې ایچ بی وي ډي این ای یعنې پی سي آر د 2000 کاپي نه راکښته وي او ای ایل ټي یې نارمل وي اپر لیمټ اپ نارمل یعنې د دې نه راکښته وي په دغه صورت کې د امریکا د آسیا او له هغه سره د اروپا ټول ګایډلاینز یا هدایتونه دا وایي چې دا ناروغان باید مانیټر شي یا تر مراقبت لاندې ونیول شي یعنې دې ناروغانو ته باید دوا ورنه کړل شي که چېرته ایچ بي ای انټیجن د ناروغ مثبت وي او د هغه پی سي آر یا ډي این ای د 2000 نه تر 6000 پورې او ای ایل ټي یې د اپر لیمټ اپ نارمل یا د نورمال د هغه جګ حد نه راټیټ وي په هغه کې اروپایي ګایډلاینز وایي چې تاسې دا
دغه دریم شپږ میاشتې دا معاینات دوباره تکرار کړئ. که چېرته بیا هم همدارنګه و، نو بیا د هغه دینې بایوپسي وکړئ، او له هغه وروسته که چېرته دینې په بایوپسي کې التهاب یا فایبروسیس موجود و، بیا د ناروغانو تداوی وکړئ. دا یوازې د اروپا د اتحادیې ګایډلاینز دي. دی خو که چېرته هپاتایتس بی انتیجن مثبت وي، او د هپاتایتس بی ډي ان ای هغه پی سي آر سي د هغه د شل زرو نه اوچت وي، که چیرې ای ایل ټي د یو څخه تر دوه چنده پورې د نورمال د جک حد وي، په دغه صورت کې د امریکا، اروپا او د آسیا د ټولو هدایت او ګایډلاینز دا دي، او یا د ټولو مطالعو نتیجه دا ده چې باید دوباره وکتل سي، او که چېرته په همدغه شکل پاتې سي، نو باید د دغو ناروغانو مطلب بیا یو څه د دوی په منځ کې یو څه فرق کړی دی. که چیرې د ناروغانو د اروپایي ګایډلاینز مطابق که دی عمر د دېرشو نه اوچت و، او د نورو ګایډلاینز یا د هدایاتو مطابق که دی عمر د څلوېښتو نه اوچت و، او له هغه سره په څنګ کې او یا د یعنې د سرطان هیستري یا تاریخ په کور کې موجود و، نو د دې ناروغانو باید بایوپسي وسي یا د یعنې بایوپسي وکړل سي، او که په هغه کې چېرته التهاب موجودیت ولري او یا فایبروسیس موجودیت ولري، هغه باید ناروغانو علاج باید وسي. خو که چېرته اچ بي وي ډي ان ای پي سي آر د شل زره نه اوچت وي، او ای ایل ټي مثلا د موږ په لابراتوار کې ای ایل ټي سي د جک حد سي دغه پنځوس ده، که د پنځوس نه اوچت دوه زره نه اوچته وي، یعنی د سل نه اوچته وه، یو سل لس وه، یو سل شل وه، دوه سوه، درې سوه، په دغو صورتو کې د امریکا ګایډلاینز، د آسیا او د اروپا ټول ګایډلاینز ورته وایي چې درې میاشتې باید یو وار وکتل سي. خو که چېرته په همدې شکل باندې موجودیت همدغسې دوامدار و، نو دغه ناروغان دې تداوي وکړل سي. صرف دا ذکر کوم چې په اکثرو خلکو یا په اکثرو لابراتوارو په ځینو هیوادو کې ای ایل ټي د چا جګ مقدار په یو قسم یا په دې تعلق لري چې هغه کوم مواد د ای ایل ټي د معاینه کولو لپاره یا د لیور فنکشن ټیسټ د معاینه کولو لپاره خلک استعمالوي. که چېرته دې هپاتایتس بی ای انتیجن نیګیټیو یا منفي، په دغه صورتو کې په څه شکل د ناروغانو علاج کوو؟ که اچ بی وي ډي ان ای پی سي آر د دوه زره نه کم وي، او ای ایل ټي د نورمال د جک حد نه راټیټ وي، په دغه صورتو کې د امریکا، اروپا او د آسیا ټول هدایات دی، یا په اصطلاح د هغو کوم د ریسرچ یا د څېړنو کومه نتیجه دغه دا ده چې ناروغان باید مراقبت یې وسي، د دغو باید علاج ونسي. هغه کسان چې د هغو اچ بي وي ډي ان ای پي سي آر د دوه زره نه تر شل زره پورې د امریکا ګایډلاینز په دې شکل باندې دي، که چېرته ایل ټي د یو نه تر دوه د اپر لیمټ اف نارمل وي، په دغه صورتو کې لیور یا د یعنې بایوپسي باید وسي او تداوی وسي، په هغه صورت کې که چېرته امپلیمیشن په هماغه بایوپسي باندې موجود وي یا التهاب موجود وي، او یا هغه بایوپسي وشول سي فایبروسیس ته. آسیایي ګایډلاینز بیا وایي چې که چېرته ایل ټي د دوه او چند څخه زیات وي، د هېڅ ضرورت نشته اسي تداوی وکړه. د ما خپل شخصي نظر د هغه ډاکترانو، هغه وروڼه او خویندې چې په افغانستان کې د هپاتایتس بي ناروغان تداوي کوي، چې همدغه ګایډلاینز د دغه ځای نه استفاده وکړي، چې که چېرته ای انتیجن منفي اچ بي وي ډي ان ای پي سي آر د دوه زره نه تر شل زره پورې وي، او ایل ټي د دوه چنده څخه زیات وي، د هغو خلکو د تداوي وکړي مستقیما. که چېرته ایل ټي د یو څخه تر دوه پورې وي، د یو چند څخه تر دوه چنده پورې وي، د دغه په منځ کې بیا ګایډلاینز په دې شکل باندې دي. یعنې هغه هم وایي چې ته باید تاسې که چېرې عمر د څلوېښتو نه اوچت وي، دغه بایوپسي وکړي، که چېرته په هغه بایوپسي باندې التهاب موجود وي یا فایبروسیس پکښې وي، علاج یې وکړي.
اروپایی دی هادی ګایډلاینز په دې شکل باندې دي چې هغه بیا د بایوپسي خبره ذکر کوي دلته. خو که چېرته اچ پی وي ډي این ای پی سي آر د شل زره نه اوچت یا وی ال ټي د دوه چنده څخه سربیره وي، نو په دغه صورت کې بیا امریکایي د ټول دنیا ګایډلاینز دا وایي چې د دغو خلکو تداوي په کار ده، بایوپسي کې کوي که نه کوي د دغو خلکو باید تداوي وسي. اوس راځو په کومې دواوې استعمالیږي، بیا به وکړو چې په څه شکل باندې اصلا دوا په څنګه حالاتو کې شروع کوو او بیا څنګه درو. خو لومړی کوم څه دغه دواګانې دي، هغه د خولې له لارې ورکول کېږي، یا د ټابلیټ په شکل باندې دي، یا د سیرپ په شکل باندې، تنوفوویر، انتاکوویر، چې دته نیوکلیوتاید انالوګز ویل کېږي، لیمویدین، ادافوویر، تلبیویدین. صرف و صرف دغه دوه دانې تنوفوویر او انتاکوویر د دغو دواړو نه باید استفاده وشي، په وجه د دې باندې چې د دغو دوو دواګانو په ضد باندې د وایرس مقاومت تر اوسه پورې په دنیا کې مطلب په خاص اندازه باندې څېړنه نه ده شولې چې وجود لري. خو د دغو درو دواګانې له موډ او له فیشن نه په دې وجه وتلی دي چې د دې په ضد باندې دواګانو وایرس بخښنه غواړم مقاومت پیدا کړی په اکثره هیوادو کې. نو بیا ذکر کوم چې تداوي که په افغانستان کې څوک کوي د تنوفوویر او انتاکوویر نه باید استفاده وکړل سي، او بل د پک انټرفیرون نه استفاده کیږي چې په راتلونکي سلاید کې به ووایو زه په څه شکل باندې کوو. تداوي، مهمه خبره تداوي د ناروغانو بیا په دې تعلق لري چې هیپاتایتس بي انټیجن مثبت ده او که منفي ده. دا سلاید خلاصه ده. که چېرته ته غواړې چې د ناروغ تداوي د یو محدود وخت لپاره وکړي او بیا دوا ودروي، د هغه لپاره یو قسم دغه دی شکل ده چې په څه شکل باید وسي. او هغه کسان چې ته غواړې چې د اوږد وخت لپاره د خلکو دوا ورکړي او دوا یې ونه دروي او یا دغه په فکر کې نه لري، د هغه لپاره بل قسم برخورد. اول به دې ته وګورو په کومو کسانو کې چې هغه ناروغ چې په هغه کې هیپاتایتس ای انټیجن مثبت وي، که چیرې ته غواړې چې دا ناروغ د محدود وخت لپاره تداوي کړي، نو تر ټولو ښه چانس یې هغه ته د پک انټرفیرون ورکول دي. د اته څلوېښتو هفتو لپاره یې ورکړي، د هغه څخه وروسته موږ تاسو ټولو ته معلوم ده چې انټرفیرون د انجکشن په له لارې ورکول کېږي ناروغانو ته. بیا یې ګوري چې آیا کامیابه ده او که ناکامه ده. که کامیابه و ښه تر ښه، وایرس که دې کنټرول کړی و او یا هغه کوم هدف چې دي و هغه د لاسته راوړی و ښه تر ښه، که نه و بیا به مجبوره بیرته به ټابلیټس ته ځي، هغه ناروغانو ته به بیا په اصطلاح باندې انتاکوویر یا تنوفوویر ورکوي. او بلې ناروغان چون انټرفیرون ډېر زیات قیمته ده او دا دوا ډېر ارزانه ده، او که چېرته د انتاکوویر یا د نیوکلیوتاید انالوګز څخه کار اخلي، د انتاکوویر یا تنوفوویر څخه کار اخلي، نو دا ناروغانو ته چې د کم وخت د دې تداوي شروع وکړه، د دغو ناروغانو به هیڅ هیپاتایتس بي ای انټیجن ګوري. هر وخت چې هیپاتایتس بي ای انټیجن د مثبت په ځای منفي سو، د هغه څخه وروسته بیا دولس میاشتې نور هم دوام ورکوي او بیا به یې دروي. بیا به بیا هم د ناروغ مطلب مراقبت کوي، ګوري به چې آیا بیرته وایرس راغلی او که نه، او که علاج تر یوه حده پورې مکمل سو. د هغه کسان چې هیپاتایتس بي ای انټیجن یې منفي ده، په هغو ناروغانو کې بیا هم که غواړي چې ناروغ ډېر ټینګ وي چې نه کاکا زه که انجکشن یې د هغه پیسې هم ورکوم، وس یې هم لرم، او له هغه سره په څنګ کې غواړم چې د کم وخت لپاره تداوي وکړم، بیا هم د پک انټرفیرون باید ورکړل شي. خو باید ذکر وکړم چې د پک انټرفیرون د هغه لپاره ځینې دغه موجودیت لري، یعنی په ځینو وختو کې کانټرا انډیکیشن شته چې یعنې نشي ورکولی ناروغ ته. مثلا که هغه د سیروسیز عدم کفایه ولري، هغو ناروغانو ته نشي ورکولی. خو به هر حال هغه خو سړی کولی شي چې همغه دوا دغه ته وګوري چې په څه شکل باید ورکړل شي. خو که چېرته د هیپاتایتس بي ای انټیجن د ناروغانو منفي او بیا ته غواړې چې ناروغانو ته دغه ورکې دا دوا ورکې کوم چې د ټابلیټ په شکل ده او ارزانه ده، نو هغه اوږدمهاله وخت ورکول کېږي. اوږدمهاله هدف دا ده چې تر اوسه پورې تقریبا د دې دواو شپږ اووه کاله ټرایلز کېږي چې روان ده،
مطلب کې چیرته ودرې امکان لري وایرس بیرته راشي. نو اوس پورې که د چاته لیکلي دا دوا باید همدغسې چارې پسې وساتل شي. یوه نړۍ مننه که چیرته پوښتنه موجوده وه کولی شئ چې د فیسبوک له لارې او یا هم زما د ایمیل له لارې تماس ونیسئ او په دغه هکله به بیا کولی شئ چې نور معلومات درته درکړو. یوه نړۍ مننه او په خدای مسپارم.